د اسلام ستاره سالار زم خوږه پیغمبران مونږنی ولی د ستاره سالار زم خوږه پیغمبران مونږنی ولی د ستاره سالار زم خوږه پیغمبران مونږنی ولی د ستاره سالار درسدہ دا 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 داود شروع کتاب و ابواب بین بے الحمدللہ وحدہ اللہ والسلام علی من لا اللہ نبی بعدہ والا اللیہ وصحب ما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم وبقال حدثنا احمد بن حدثنا الحدسن بن محمد الجاری حدثنا عبد العزيز بن محمد عن مالك عن أبي الزبير عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم غابت له الشمس بمكة فجمع بينهما بصرف شمرد حديث ده يوزورو دو سوا دولس راوي ده حديث جابر رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة غابت له الشمس بمكة پريوتو نمر بمكة فجمع بینهما رسول الله صلی الله علیه و سلم د ماخمو د ماخستون منز یوز یخړل په شریف مقام کې دی حدیثنا جمع ثابت شولہ چې رسول الله صلی الله علیه و سلم د ماخم او د ماخستون منز یوز یکړل شریف د یوز دین از دی مکیتا بعض علماء په دې حدیث بندی کلام کړي دي چې سندن د حدیث ضعیف دی چې په دې کې یحیی بن محمد جاری دی صندوق دي لیکن خطابه تر نه کیدله بل لوي دي ابو زبير مدلس دي او دغه ده حديث مرو دي په انانه سره امام ابن سايم دغه حديث ذکر کړی دي البته مان د حديث د نور حديثو نا ثابت ده وبي قال حدثنا محمد بن هشام جار احمد بن حنبل حدثنا جعفر بن عون بن هشام بن سعيد قال بينهما 10 اميال حشام بن السعدي كد مکیو د سری پمنسکی لسمیلا مسافتو ده حدیث منقطع ده د حدیث کی انقطاع ده وبې حدثن حدثن قال حدثنا عبد الملك بن شعيب حدثنا ابن وحب عن ليس قال قال ربيع كتب اليه لكل كديو ربيع ليس ده ليس يحدثني عبد الله بن دينار قال غابت شمس نمر فريوته ز په خوا ده عبد الله بن عمر کمفسرنا مذل کور مونږه فلم ما را ایلو کله چې ویل د مونږه غلره قد امسه ماخه میکړلو قل نمول الصلات چې د منظر ته منده فسار روان شو هتاه به شفق چې شفق بری ووته شفق نمراد ا سرخی ده چې په کینارو د اسمان کې خکارکیږي پس د غیب کې دلو د نمرنه یا شفق ا غ سپینواله ده چې په کینارو د اسمان کې پس دو سروالي نګه پیدا کیږي إتباره لغات سراد شفق اطلاق, اطلاق و حمرد باندېوم کېږي سپينوالي باندې هم اطلاقي او سروالي باندې هم اطلاقي حته غا به شفق چې شفق غايب شو سرخي اسپينوالي په اسمان کې ختم شو وتصوبت النجوم او استوري را پیدا شروع راجمه شروع ثم انه نظر بيد عبد الله ابن عمر کو شو فصلى صلاتين جميعا دوړ منزلي او زه او کړل دماخه مو د ماخستون سمه ما قالبي فرمایل چې مليدل رسول الله صلي الله عليه وسلم اجازه د بي سير کلب چې زغلو دلره مزل صله سولا صلاتي هذه اغلب من کو پشانده منزمه چې ده یعنی جمه بې کوله د ماخه مو د ماخستون په مينځ کې بعد ليلن پس د شپې حساب او تيوا يجمع بينهما انه د ماخه مو د ماخستون منزبي یوځي او کړو بعد ليلن سه حصہ د شپې به وتلي وا قال ابو داوود نقلت حديث دا عاصم بن محمد تخبلور اور ناغنا فالکید سالم نو سالم ويرواه ابن ابي نجيح ابو داوود چ دا حدیث عاصم بن محمد نقل کی د خپلور اور نور د نقل کی د سالم نو او دغه د دا حدیث نقل کړی دی ابن ابي نجيح د اسماعیل بن عبد الرحمن مزویب نو چې ان الجما بینو من ابن عمر چې عبد الله ابن عمر جمع کړی دی د ماخمد ماخستون په مینځ کې کار نه بعد غیوب الشفق پس داینه دا چې شفق غایب کړل شویو د حدیث سید استناده صحيح رجاله سقاط سند دي سيدي رجال دي سيدي, سيدي سقاط دي دينهم جمع بين صلاتين ثابت شلو شد دما خام كي جمع عبد الله بن عمر ابن قل وبيقال حدثنا قتيبة وابن المعنى قال حدثنا المفضل عن عقيل شمرد ديس ذا يوزورو دوسوا فنزل لس. ان اس ابن مالک راوی د حدیث دی غوی ک ان رسول الله صلی الله علیه و سلم زیرتحله او رسول الله صلی الله علیه و سلم کله چه سفر کوله قبل ان تضیع الشمس مخکد دینه چې نمر زایل شي یعنی زوال د نمر بنوشوي نہ اخر زوال د وقت العصر ماسبهین منز به مازیګر مانځته رستکړلو اخر زوهر او رستې بکړلو د ماسبهین منز إلى وقت العصر أو وقت ما زيغرت تا. يعني تأخير بأوکللو د منز د مسپهین ما زيغرتہ ثم نظر به بکوش فجمع بینهما دول منز به یوزه اوکلل فإن زغت الشمس قبل ان ترتحل کو زوال دمر بشویو مخک سفر شروع کی دولنا صلا ظہر منز د مسپهین به اوخړو ثم مرکبه به رسول الله صلی الله علیه وسلم سرلیته اوخترو قال ابو داود وکانه مفضل هو مفضل قاضي مصر او وكان مجاب الدعوه او الله بده دوه غان قبله ولي او د ابن فزاله د زويده د فزاله د حديث سيد بخاري مسلم دوره کې د حديث موجود دي ده هم جمع تاخير ثابت شو وبقى حدثنا سليمان بن داوود المهري و حدثنا ابن وحب شمر د حديث دا يو زورو د وسوش فارس قال راوي د حديث وي چې يؤخر المغرب حتى يجمع بينهما چې تاخير به کولو دماخم دمن تردی چې جمع وکړ په من زه دی ډول کی او بین العشاء ما خام من ز به حتى یجمع بینها و يؤخر المغرب رسته به کوما خام منزل رو حتا یجمع بینها بین العشاء دماخم او دماخص تن من به یوزو کو هین غیب شفق او په او وخت کی چې شفق به غایب کړل شوی او د دې ټول حدیثونه جمع تاخیر ثابت شولہ جمع تاخیری کِن مکی بعضی حدیث مکی تیر شو چې دغېنه جمع تقدیمی او ثابتی دلا وبقال حدثنا قتيبه بن اسید اخبرنا ليس امره حدیث دا یو زورو 201 راوی د حدیث تم معاذ ابن جبل معاذ ابن جبل چې انده نبی صلی الله علیه و سلم کانه فی غزوه تبوک او رسول الله صلی الله علیه و سلم په غزوه تبوک زرت حل کنه به سفر کولو مکی د زوال د نمرنا زوال د نمر نو شوه نه اخر دهره نه رسل به کو د مسپه نماز حتى یجمعها الى العصر تر مازیګر منځ سر به یوزې او کړلو دوळे به یوزې کړل وزیر ته حدا قبل زې غشمسي کله به چې سفر کوولو پس د زوال د نمرنه سولله زور ولا عصر جميعا نه د مسپهین او د مازیګر منځ به یوزې او کړل ثم ساره به روانش دینه جمع تقدیمی ثابت شو وکانو ویزرطه حله قبل المغرب کلبچ صبر کو مخکې د داخلو د ماخمه ماخمه نو داخل شوي نو اخر المغرب ماخمه وروست کو حتى يصليها معلشاء چ دا منز به د ماخستان سره یو ذکرلو ویزرطه هر بعد المغرب او کلبچ ماخمه داخل شوي او سفر به شوره کو نعجل العشاء را مخکې به کو منز د ماخستان فص الله مع المغرب د ماخمه سره به یو ذکرلو قال ابو داود وی ولم ير به حديث الا قتبه وحده ندي نقل کړه د حدیث مگر قتبه ایوازي حدیث صحیح دی امام ترمذي هم دا حدیث ذکر کړي دی باب قصر قراءه الصلات في السفر دا بل باب دی شمر د باب دا 200 دريوي مقصد د باب دا دی چې په سفر کې لند قرات بکوي شي تبا كوليشي لرن أو مختصر قراءة بكويش وبي قال حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن علي بن ثابت عن البراء قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر شميرة دا حديث دا يوزور دو سوا تلس براء فرمي چه اوتر دا رسول الله صلى الله عليه وسلم سرا بسفرك بسولة بين العشاء الآخرة من تي منزراكو دا ما خستن فقراء في إحدى الركعتين بتي وَزَيْتُونٌ زيتون. بيو ركعت كي صورة دا صورة أولستولو بتي نوا زيتون. نبيو ركعت كي فقرأ في إحدى ركعة بيو ركعت كي بتي وَزَيْتُون زيتون دا صورة إن رسول الله صلى الله تين وسلم صورتين أولستولو. كده مشتمل ب على أو لن أو مختصر صورتي. داریس بخاري مسلم ترمذي نه صحيح بن ماجه کې ذکر دي حديثي صحيح دي باب تطوعي في السفر دا بل باب دي شعر دا باب دا 240 اویا مقصد د باب دا دي چې نپل کول سفر کی یو سنن راتبه دي چې د ماصپین سنن دي د ماخستون سنن دي د ماخم سنن دي سحر سنن دي سنن راتبه زه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي کو ثابت نه دي ای سنن راتبه په حالات د سفر کې کوي شي کونه شي کوله یو عام نوافل دي عام نوافل د کې اتفاق دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل دی مروی دي عام نوافل رسول الله صلی الله علیه وسلم په سفر کې کړی دي عام نفل سنت کې دي کو نه دي چاته سنن راتبه وي دګه علماو دوری دي یو راي ده دا خدا عبد الله بن عمرم دا رايده د باز نور صحابه او تابعینو چې سنن راتبه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مروی په احاديثو کې نه دي احاديثو کې مروی نه دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لهدا سنن او سنت په حالت د سفر کې نشي کولې دیم رايده اهل علم داده دا چې کولش اغي استلال سي په عموم د احاديثو باندې په احاديثو چې سنن او کراغلي دي چې عام احاديث دي نو په عموم د احاديث باندې استلال او غو دلیل نسی ادي عام او باندې عام احاديث باندې په احاديث عام او باندې غو استلال کی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حالت د سفر کې نوافل مروی دي نوافل نقل کړل شي دي نو چې ارکل نوافل نقل دي نو سنتم کوي شي سنتهم کولیش البته سنت د سبا رسول الله صلی الله علیه و سلم نه په حذر کې پر هدل دین په سفر کې او دارنګي د دا ما خستن وی تر د بختمن کولیش سنت د سبا او دارنګي د دا ما خستن وی تر د بکولیش با باقی نورو سنتو کې د علماو اختلاف شته دی اختلاف شته دی او قول راجه دسی دی محاکمو علماو دسی کړی دا او راجی قول غنلې دی یو سفر د رواني دي وړه ګړکه ناس دي روان دي او سفر کوي نو سنته ټيم نشته نه دي کوي یو سړی په یو ځای کې پاتيكيږي چرټي مپوري کيسار دی وخت فورېسار دی نبې سنت دهم او کی باز علماء د تطبیق او بین الاقوال کړی دي خو مسله بین الایما اختلاف ده حکم مسله کې چې اختلاف د علماء نه نقل شي نه کې دومره تشدد نیفکارا کوچا وکړل او خدي او کوچا اونکړل نو ام سه اعتراض ور باندې نشته ځکه مسله د علماو ترمنځ اختلافي ده او څوک چې وایشتد نهغه استلال او دلیل نصیب احادیث عامه باندې چې په سنن او کتابونو کې راغلي دي ترمزي کې نسائي کې ابن ماجه کې ادا رنگي ابو داوود کې بعضي روايتونه نشته دي احاديث عامه دي چې دغه نوافل او سنت صابیتی څوک چې قائل ندی نه وایي چې دغه سنن راتبه ندی یانه د مطلق نوافل دی باب تعفي سفر باب د وند نوافلو کې حالات د سفر کې او بي قال حدثنا قود بن سعيد حدثنا ليس شماره د حديث دا 229 بره ابن عازبه قال صاحب تر رسول الله صلى الله عليه وسلم سامان یتا عشر سفرا ما اطل السفر الرسول صلی الله علیه وسلم سر کډو پما رایتو ترک رکعتین اذا ذات شمس رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دو رکعاته نپريخدل چې کله با زوال د نمر او کړلې شو مخکې د مسپهن با رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دو رکعاته کول چې کله با زوال د نمر او کړل شو قبل زوهرې مخکې د مسپهن با د مسپهن با مخکې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې کله بزوال د نمبر اوپله شو نو دا دوره کاته وي کوولو نه پدې کې علماو و اوس اختلاف دی بعض علماوی چې دا دیتہ صلاتل عذو ولیکي صلاتل عذو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بوده سوکو دا دوره کاته وي کوول او بعض علماوی چې نه دا دوره کاته زوالو شمس دی دوره کاته دې څه دی زوالو شمس دریم کول د علماو د چنا د سنت دی د مصبهین رسول الله صلی الله علیه و سلم د درکاته سنت د مصبهین کړی دی نه په حدیث باندې علماو استدلال او دلیل سلدي چې سو قائل دی په دې باندې چې سنت په حالات د سفر کېشته دی نه یو دلیل دغه د فرق د حدیث دی خدا حدیث کې احتمالات ډیر دي دی د احتمال مجتهد چې د صلات شکريه وې او دس أو دا احتمال مشتدتش دا دا زوال الشمسوي أو دا احتمال دا سند مصفاهينوي و بقالا حدثنا القانبيين حدثنا عيسى بن حفص بن عاسم دا حديث دا يوزر دو صا وشل عيسى بن حفص رويت نقل كي عيسى نقل كي دخل فلارنا شي حفص دي أوي تا ابن عمر في طريق ملګری سوم د ابن عمر سره په سفر کې په لار کې قال د وی فصل لا بنا رکعتن مونږ ته دوه رکعات منځرا کړل ثم اکبره به متوجو شو فرانا سن قيامن ويل د خلق چولړو په منځباني فقالوا لما اسمحوا حوالی سکی د خلق قلت موت یسبحون چه دیو نفل کوي کړ قالوا لو كنت مصبحا کوچری ز نپل كون کومه اتممت الصلاه ای ابن اخي ما به خپل مز پر کړوي ا وراره اني صاحب در رسول الله صلی الله علیه وسلم په سفر ما ملګرتي کړ در رسول الله صلی الله علیه وسلم په سفر کی فلم یزید الارا کعتین رسول الله صلی الله علیه وسلم دوو دو رکات النزید نه دي کړی تر دي چ وفات شو ملګرتي م کړ د ابوبکر سره اغم په سفر کې دوو رکاته کړی دی تر دي چ وفات شو د زین نه دي کړی ملګرتي م کړ د عمر سره اغم دوو رکاته کړی دی زینت نه دي کړی تر دي چ وفات شو عثمان رضی الله عنه ملګرتې کله د سفر کې اغم درکاته کړې دې زید هند کړې تر دې چې وفات شو حد الله تعالی وی لقد کان لكم في رسول الله اسوه حسنه تعقیس الشتری استاذ د پاره په پا بار د پیغمبر کی تیبا خیستا اتباع د پیغمبر پکړه مقصود د عبد الله ابن عمر زدی دین دی مراد تبلعم العمر مطلق نوافل مراد ندی دین دی مراد د عبد ابن عمر اغه سنت راتب مرادی چې رسول الله صلی الله عليه وسلم سنت پهاله د سفر کې نه لیکړي ابوبکر نه لیکړي عمر نه لیکړي عثمان نه لیکړي ځکه مطلق نوافل د رسول الله صلی الله عليه وسلم نه په حدیثو کې مروی دی او نقل شوی دی, دی نو مراد, مراد دی مطلق نوافل مراد نه دي بلکې هغه سنن راتبه مرادي هغه سنت چې د فرض سره کولې شي هغه سنت چې د فرض سره کولې شي مگه کومه مساله تاسو به angle دول علماء په دې باندې متفق دي چې مطلق نوافل په حالات د سفر کې ثابت دي اختلاف دي په نوافل راتبه او سنن راتبه کې نو مګې متصالح بیان تر لاره چې دا مسله بین الائمه اختلافي ده عبد الله بن عمر او د بازي صحابه تابعین رایداده چې سنن راتبه په حالات د سفر کې نشته لکه جمهور و علماء رایداده چې سنن راتبه په حالات د سفر کې شتلي اغه استلال نيسي په احاديثو عامه وباندی او په دې باب کې احاديث شتدي سننونو کې او سننونو کې ذکر کال شوی دي او احاديث صحیح احاديث دي له لهازه نو علماوي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم نه په حالات د سفر کې سنت ثابت دي لکه کدیچ عبد الله ابن عمر رسول الله صلی الله علیه و سلم نیویلیدله او رسول الله په کور کې سنت خړی وی او په بازي اوقات کې رسول الله صلی الله علیه و سلم نیوي کړي نو دا دلیل دی د دې چې پر خداي لري هم جائز دی پر خداي لري هم سدي جائز دی نو جمهور علما راي دادا مسلک دادې چې په حالت د سفر کې سنن ا راتبه کولی شی سنت کولی شی استلال صفاح حدیث عامه بندی او په اغه احادیثه بندی چې په کتبو د سننو کراغلیونی ترمذی ذکر کړی دی ابو داوود او نسائی ابن ماجه کې احادیثه شتدي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سنت نقلی خولیکن سو کې چې قائل ندی اغه و چې دغه سنت نه دي بلکې دغه نفل دي دغه څه دي نفل دي خدای مسالکه دومره تشدد او سختي نه ده فکار نه تر کی جایز دي نه پر خدلې جایز دي او کول هم جایز دي باب تتلو الراحه التی وال ویتری مقصد د باب دالش مراد د باب د 215 اویا مقصد د باب د دې چ سنت نفل وتر د په سورلي باندې کولې شي پر چکم دي د په سورلي نشي کولې پر ز د پاره با را کوزيګه د سورينه او چې نفل دي سنت دي وتر دي نه د سورلي د فاسه کولې شي باب تطوع الرحله والوتر نفل کول په سورلي د فاسه اول وتر وتر وبې قال حدثنا احمد بن صالح حدثنا ابن وهب شمرده حدیث دا یو زورو 220 سالم نقل کيده خپل فلار نه قال دا وي ک ان رسول الله صلی الله علیه وسلم په غنبر یسبل الراهله نبل بیکول صلي د پاسه ای وجه توجه چپکم ترب باندي با د سرلی مخو او دارنګي با روانه وا ویطر علیها او ویتر بیکول د سرلی د پاسه غیر انه لا يصلي المكتوبه علیها البته فرض دابسورید فاصا نکولو سورید فاصا نکول دا دیس بخاری مسلم نسای کی دي وبی قاره حدثنا مصدحنا ربی ابن عبد الله ابن جارود شمرده دا حدیث د 1222 ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا اذا سافر كلف سفر كفاراده شراده بقول يتطوع شنبل من شروع استقبال بنا تي القبلة مخمخ بكلا صليخ بلا طرف د قبله فكبران بيد وترله ثم صلى بممن شروع حيث وجهه رقبه شدد سرلي پکم طرف بروانا اغ طرف تب روانه قبله طرف تب ونوا خ منز با رسول الله صلى الله عليه وسلم درلي د فاسه قوله وبقال حدثنا القانبي المالكن عمرو بن يحيى المازني ده بالحديث ده يوز 230 راوي الحديث ده عبد الله بن عمر انه قال دعى ما ولى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الرسول منك على حمار بسور لي باندي وهم توجه الى خيبر او داروانو پترب ده خيبر باندي داروانو پترب ده سباندي خيبر مند حديث صحيح ده دارقudni او غیره لیکلی دی چې عمر ابن عمر ابن یحیی مازنی خطا شوی دی زکه اووی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم منز د خر د پاسه نه د کړي په احادیثو کې چې راځي منز رسول الله صلی الله علیه وسلم او علی راحلته اولل بعیری سرې د پاسه یې اوخ د پاسه دا عمل د انصر رضی الله عنه دی لکه څنګه چې مسلم ذکر کړي دی څنګه چې مسلمان څه کړي دي ذکر کړي دي لکهن بعض علما په کلام او په خبره د دا دارقوتنی باندې رد کړي دي چې خبره د دا دارقوتنی خطا ده دا. ځکه چې عمر ابن همازنی د سقه دي او احتمال اښتدې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د خر د پاسه کړي کړي په خود د پاسه کړي او کړي په بل سرې د پاسه کړي وی لهذا دا خبر د دا تاریختني خطا ده د پونې صد ده خطا ده لکن جمهور رواتو چې کوم رواتوونه نقل کړيدي نه کی ذکر د بعیر او د راهيري رازي نبینا پدی بندي دا روایت شاذ ده د ناپدی بند راويته ده شاذ ده ځکه چې د جمهور رواتو نه خلاف ده و بي قره حدثن ابن ابي شيبه حدث نو وكيع شمرده حدیث دا یو 220 صلیریشت جابر وی چې بعسنی رسول الله صلی الله علیه وسلم په حاجتین اولګ مال رسول الله صلی الله علیه وسلم په واجد کې قال دا وی فجئ تو زرالم اوسل رسولهم کوله راهلته پس لري خپل باندې نحول مشرق قطربد مشرق والسجود احفظ من الركوع او سجده بای کتو درکوونه سجده بای ختوسنه رکوونه باب الفریضه الراهره من عذرن شمره د باب د 200 شپق اویا مقصد دا دی چې ایا فرض د صرلی د پاسه جائز دي که جائز نه دی تفصیل دا دی چې یو بغیر د عذر نوي بغیر د عذر نه صرلی د پاسه جائز نه دی صرلی د پاسه بلا عذر فرض جائز نه دی اما د عذر په بنا باندې صرلی د پاسه کول شي او سره چې فرض او کی پرڅکی او کی نصرلي د فاسا فرز جائز دي د عزر في بنها بلا عزر جائز ندي و بقارا حدثنا محمود بن خالد حدثنا محمد بن شعيب بن النعمان بن المنذر شمرد هدس دا يوزر دوس في نزي عطا ابن ابي رباح تفوسك كدا عشير زلنا خل رخص للنساء اې اجازهت مې لا شوې ده زنانه او يسلين على الدوام چې دی منذ کې سړی د فاسه قال عشي فرمال لم يرخص لهن في ذلك في شده ولا رخاءن اجازهت نه دې مې لا شوې ده او تا نه پوهد سختی کې نه پوهد راحت کې قال محمد وي هاذ في المکتوبه اغه وي چې دا په پرزو کې دا مسله د هاذ في المکتوبه سړی د فاسه موس نشی کوله د په پرزو کې دی د څه کې دی پرزو کې د هدي سیدي خو لیکن علماوی چې د محمود د پاک حالات باندې چې بلا عذر وي چې عذر نیوي او غیر د ضرورت شرعی نه بنا په ضرورت شرعی فواجباندی پرزی من زری د فاسه چې ضرورت شرعی لري عذر شرعی لري جائز دی باب متى يتم المسافر شمعر ده باب دا د اوسه اواویا مقصد د باب دا با دی چې مسافر به کوم وختو پرمنسکي په دې مسال کې د علماو ډیر وګد اختلاف دی ډیر وګد اختلاف دی دا مثلا بین الایما اختلاف ده اختلاف بین الایما د دی د ایمو سلاسو رای دایمو سره سړی دا دا امام مالک امام شفی امام احمد ابن حنبل درنګي د باز نور علما د اغي ورای دا دا چې سره یو ځې کی د سلور روزو د پاتې کې د لونید او کی عرب فرمن سکي در قال د عثمان رضی الله عنه هم مربیدې چې ځې کی یو سړی د چلورو روزو د پاتې کې د لونید او کړل چ زپات کیږم ندابه فرمنسکی د اصحاب الری او د سفیان الصوری ریدا ده چې کله یو سړی یوزکی د پنځل سرهزو پاتکی دلو اراده وکي ندابه فرمنسکی دا یو کول د عبد الله بن عباس نا عمر ویده بل کول د عبد الله بن عباس نا دا مرویده چې سړی اراده وکي یوزکی د پاتکی دلو دونن سرهزو ن زیاد فرمنزبکی او بل وید عبد الله بن عباس نا دا مرویده چې وزه کې اراده وکې د اطلسو رزو یدننسو ید شلو پرموزبکې ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه کې اولله سورزه پاتې شوې قصري کړو کوچې د دینه زیات پاتې شوې کې دې شي چې اتمام وکړي بل وې د عبد الله بن عباس نو دا, دا مرویده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه کې ننسو رزو پاتې شوې دې قصري کړې کو دننسو رزونه زیات پاتې کېدلې کې دې شي چې اتمام وکړي فرمنځ کړي وې د امام اوزریو د عبد الله ابن عمر دا قول مروده چې سړې دو ل سورزو د پاتیکې دورو اراده په یوز کې اوکي نه دا فرومنسکي دو ل سورزو د پاتیکې دلو اراده په یوز کې اوکړه چې زو دو ل سورزو پاتیکې کوم فرومنز بکې حسن ابن صالحنا دا قول نقل له چې سړې عزم او اراده وګړي د پاتیکې دو ل سورزو نو فرومنز بکې خدام مسله بین الاایما اختلاف ده د رسول الله صلی الله علیه و سلم نه صریح د یو حدیث نشته چې مسافر یوځی کې دو مروز پاتې کیږي نې اتمام بکیو فرومز بکیو دینه کم پاتې کیږي نې قصر بکی داسې حدیث د دا رسول الله صلی الله علیه و سلم نه مروی نه دی نقل شوی نه دی نو جنا اختلاف د ائمو پیدا خلل شوی دی او هر مسله کې چې اختلاف پیدا شي نه غي مسله کې تشدد او سختي فکر نیوي و قال حدثنا موسى بن سلمان حدثنا حماد ها وحدثنا ابراهيم موسى عمران ابن حسين وي عزوت ما رسول الله صلى الله عليه وسلم زمل غريما بغزواك الرسول رسول الله صلى الله عليه وسلم سرا او حاضر رسول الله صلى الله عليه وسلم سرا فتح مكيته فاقام بمكه رسول الله بمكه كي اتلس شبي لا يصلي الا ركعتين سر دو ركعه مزبي يعني قصر بكولو ويقول ابو الوليد يا اهل البلد اي مكه ولا صلوا اربعه تاسخبل منسفرك فانا قوم سفر منغا قومي مسافر نيل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكه كي اتلس ورزپاتي شوي دي پازر ويتون کي رازيت چ اون لست پاتي شوي دي بازي کي رازيت چ نن رسول دي پاتي شوي دي قدغه اختلاف بنا دي اختلاف دو روات وبندي دا, روا دا اختلاف بنا دي اختلاف دو چا بندي روات اوس رسول الله صلي الله عليه وسلم اطل سرزيانن سرزي يا ول سرزي فاتش منزي فور اون کړلو زکه حالات جنگي نو زکه منزي فور نه دکړي حالاتو د جنگ حالات او حالاتي جنگي اوربي حالاتو او نه پديو جن د رسول الله صلي الله عليه وسلم پر منز نه دکړي و به قره حدثنا محمد ابن علا و عثمان بن بشبه شمره حديث د يو 220 عبد الله بن عباس ان رسول الله صلي الله عليه وسلم شو سبع عشرة تا بمكة اول لس بمكة يقصر الصلاة قصر بيكولو قال ابن من, من اقام سبع عشرة قصرات سوچ اورلس رازفادی کی یو زکی قصر بکی ومن اقامہ اقصر اتم قذول ثنا زیات پادی کی به فرمنس کی دارید عبد الله بن عباس قال ابو داود قال عباد ابن منصور چدارویت نقل کی د اکرمن اکرمن فی د عبد الله بن عباس نے قال غوی اقامه 19 پدشور صلی الله علی وسلم په مکہ کی نن سرزفادی شو دی قذل ته کی اختلاف را للی باز روایتونه کی راضی چی نن سرزفادی شو دی باز کی اورلس بازو کی اتلس او بازه راتونه کی پینزل له سورزو عمر ازي خدا فينزل له سورزو رويت سندن ضعيف دي امام نووي وليك خو اتل له سورزو دنن سورزو ادول له سورزو رويت سيدي د امام بحقي د دي احاديث ترمنس جمع کړيده سوچوي رسول الله صلى الله عليه وسلم مکه کې پاتې شو د نن سورزي نه اغه د دا داخلي دلو او دووتلو رزق شميري چې رسول الله بکمرز باندې داخل شومکه ته او پکمرز باندې دا او ته دې نه هغه دوړ ورځې وسره شميري نن نه جوړيږي سوغ وچ اولله صلي الله عليه وسلم کي کي فاتحه شوي دي نه د داخلي دلو او د وټلو رز دغه حضرات نشميري نه ولله صلي دي جوړيږي سو وچ اتل صلي فاتحه شوي دي نه اغي او یو یده دا داخلي دلو یده وټلو رز شميري بل نشميري نه زکا اتل صلي اروي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وبي قال حدثنا فلين حدثنا محمد بن سلامه شماره د حديث دا 220 عبد الله بن عباس وي اقام رسول الله بمكه فاتو رسول الله بمكه كي عام الفتحي بكال د فتح مكي 15 لسوره يق رسولات قصر بك وقال ابو داوود روى هذا حديث نقل هذا حديث عبد بن سليمان احمد بن هذل وحبي سلام ابن فضل د ابي اسحاقنا لم يذكر في ابن عباس ديونه ذکر کړي په دې کې ابن عباس د غیر رواتو ابن عباس نه ذکرول علما لیکي چې دا حديث سندن ضعیف دي ځکه دې کراوي دي محمد ابن اسحاق او هغه مدلس دي محمد ابن اسحاق سره دي مدلس دي لہذا او بعن عن سره دا روایت ذکر کړي دي نو ابن اسحاق نه چې دا روایت مروی دي مسندن هم مروید مرسلن نقل شوهدی مسندن او مرسلن نقل شوهدی دوی جن علماء لکی حدیثن ضعيف دی مم نوې هم دا خبره نقل کړیله و وبي قال حدثنا نصر بن علي اخبرني ابي شمره دا حدیث دا 1208 عبد الله ابن عباس چې رسول الله مقام بمکه رسول الله واجبو مکه کې اولو صلی رکاتین دو رکاته منځ کې غولو خو دې حدیث باندې علماء کلام کړی دی د دې کراوی دی شريك بن عبد الله قاضي شريك من دلاء او السيء الحفظ دي حفظ كي فرقوا وبي قال حدثنا مسلم بن مسلم ابن ابراهيم معنا دي ديس دي دا يو زورو دو سوا ديشت راوي ديس دي دي انس مالك قالوا خرجنا نام رسول صلى الله عليه وسلم من المدينه الى مكه وتمم رسول صلى الله عليه وسلم مدينه مكيته فكان يصلي ركعتين دو دركات رسول الله منبكه وتحتى رجعنا الى المدينه تردي من وفشل المدينه فقلنا من طول حال اقمتم بها شيئا دا څو ورځې تیر کړي وي په مکه کې قال اقمن بي عشره من رسول الله سلام سره په مکه کې ل څو ورځې تیر کړي وي دا حديث د حجۃ الوداع سره متعلق دی او حدیث د ابن عباس مکه د قرشو اغه دا حدیث متعلق او د فتح مکه سره او دا حدیث مطالعق د حجۃ الوداع سره رسول الله ص په حجۃ الوداع کې ل سورزه فاتحه شوه ده پر مونږینه ده کړه وله ځکه مختلف مقاماتو کې فاتحه وي او نن نه سورزه رسول الله صلی الله علیه و سلم یا اطل سورزه مکه کې فاتحه وي په مقدفه مکه کې پر مونږینه وکړه ځکه حالات حربي وو حدیث صحیح ده وبقال حدثنا عثمان بن شیبه والمسنى وحاضر ابن المسنى قال شمرده د دې د یو 20210 ان رضي علي رضي الله عنه كان عادر زلالو اذا سافر کلبج سفر کنه ساره بعد ما تغرب الشمس روان بشپس د اغنه چې غروب د شمس بشو حتی تقاض ان ظلمه تر دې چې قریبو ان تزلمه چې تیاره پیدا کړلش حتی تقاض ان ظلمه تر دې چې قریبو چې تېر کړلېشي یعنی دا نمر ور کړلېشي او تیاره پیدا شي ثم ينزل بكوشفيصل المغرب ببدماخ منزقو سميدو بعشاءه طعام بروق تو فيتعشى خوراك بوكو ثم يصلي العشاء بمنض ماخ خستان اوقله ثم يرحل بسفر اوكو ويقول هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم او لبه چې دقصې بر رسول الله صلى الله عليه وسلم کولا دا طریقه بڅکوله رسول الله صلى الله عليه وسلم کولا دا طریقه بر رسول الله صلى الله عليه وسلم ګورلا یی نه د ماحموذ به او کو به به اسار شو به به اساره د ماخصن منزو اوقډلو قال عثمان انا عبد الله بن محمد بن عمر ابن علي سميته ابا داود یقول رواه رواه اسامه ابن زيد عثمان روایت نقل کید عبد الله ابن محمد ابن عمر ابن علي او چما اوريدي دي د ابو داود نا یقول چغويل د سميته ابا داود دام مقولة دا, دا أبو علي سمعت أبو داود ما أراه دلدي دا أبو داود دام مقولة دا أو قول دا أبو علي اللؤلؤ يقول هو روى وسام بن زيد ربنا نقل وسام بن زيد دا حفص بن ابن الله والله يعني ابن أنس بن مالك دا ابن أنس بن مالك أنا أنا سلكان أنا أو انس بن مالک او یجمع بینهما چې جمع بیکولہ د ما خوام او د ما خستان په معنی کې حین غیب شفق او کله به چې غایب ش شفق او یقول ویل بیکان النبی صلی الله علیه وسلم زالک چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به هم دا سې کولو ورایتو ظهری انس او رید ظهری چې انس نے غانیس نقید النبی صلی الله علیه وسلم مثله په شان د حدیث د حابس بن عبید الله پساند حدیث د حفص ابنی عبید الله د دې حدیث نه ام جمع بین صلاتین ثابت شولہ چې د ماخم منز او ماخستن منز انس بن مالک یو ذکر کړي او وی چې نبی صلی الله علیه وسلم به هم داسی قولو نه جمع بین صلاتین دا ثابت کړل شولہ سبحانك اللهم شاد الله الا الله واستغفر و توب الیکا نن دې درس مو فایت ورسیدو الله دې تاسو سره ریسه خسته بلی در کې دنیا اخرت کې تب عزنا تو پرنا د ټول ورکلن د دنیا نا دسترلی رنگین سحر شومړ د شرکت څخه دیشو پن بیان کې سردار زموږ پیغمبر منواله دستر نار زموږ